بسم الله الرحمن الرحیم څنګه دي تاسو ته معلومه ده چې کارونه چا کړی دي چا کولای شو او څوک کوي مونږ خو لاول د زمونږ سی ام صاحب نه دا تمه چې زمونږ د سوات خپل سی ام صاحب راغی دا به سوات له ترقی ورکړي خو ډېر په افسوس سره دا خبره کوم چې مونږ دې ورځې ته مونږ نو دغه چې یاره هغه به کم از کم راځي او زوړ بورډ به لرکوي چې د هغې د نن نه شپږاتم میاشتې مخکې افتتاح شوې وه کار چا کړی دی او افتتاح چا کړې وه او هغه بورډ به لرکیږي او هغه به بیا افتتاح کوي د قوم ټیم د افسرانو ټیم د قوم پیسه د افسرانو وسایل دا به بیا استعمالیږي او بیا به د خلکو ټیم خرابیږي یو پیره به بیا افتتاح کیږي اخر د یو سکیم به څو پیر افتتاح کیږي خلکو ته هم پته ده چې سکیم چا کړی و پرایم منسٹر صاحب میاں محمد نواز شریف صاحب راغلی او په کابل د بلوګرام ګراوند باندې هغه یو غټه جلسه کړې وه بار انچ پایپ منظور کړی او د هغې 3000 روپۍ کاسټ و دا ټولې دنیا ته پته وه په هغې باندې انجینیر امیر مقام صاحب ډېر محنت کړی او هغې بیا افتتام په خپل لاسو کړې وه دا په میډیا په ټولو باندې په ریکارډ باندې پرتې خبرې دي بیا د ګریس سټیشن افتتاح ډېر د افسوس خبره ده چې یاره د هغې افتتام انجینیر صاحب کړی وه هر څه وسایل ولا هغه راوړي وو د پرایم منسٹر نه منظور کړي وو ځمکه ولا هغه اخیستې وه او هغه افتتاح کړې ده نن ډېر په افسوس سره ویم چې یو سواتی راځي او د بل سواتی بورډ لرکوي صرف په دې وجه چې زما پارټي جدا ده په دې زما د پارټۍ نو کم از کم دا د سیاست هغه رنګ نه دی خوند نه دی زمونږ سی ام صاحب له پکار دي چې دی کم از کم داسې کارونه وکړي چې هغه په خپل لاس باندې زمونږ د سوات ایکسپریس وی در وکړي زمونږ پیښور بی آر ټی دی تکمیل ته ورسوي زمونږ موټر وی دی سټارټ کړي د هغې د افتتاح وکړي مونږ می موسټ ویلکم وکړو خو که داسې چلی چې زاړه سکیمونه په هغې باندې تخته کوشایي کیږي او د خلکو ټیم خرابیږي او خلک په دې ګوتو کې کیږي نن تاسو وګورئ په سوات کې د عوامو پسې کم د بیلونو دا ګیس بیلونه کم بوج را روان دی کمه بیروزګاري ده کمه روډونه خراب دي په دې باندې په کار دی چې توجه ورکړي او دې خبرو له دا تنگ نظری چې د کومه ده چې دا امیر مقام صاحب کړی دي او دا موږ لرګو تخته په دې باندې کم از کم دود امیر مقام صاحب امینه د خلکو د زړونو نه شي لرکولی دا بله دوه غلط فهمي منګه صوبای حکومت ته خپل سی ام صاحب ته دا ریکوست کو چې کم از کم له دې چل نه واوړي او بیا دې هغه افتتاح کوي کم سکیم چې دو کړی کو پردیس سکیم باندې دوی افتتاح کوي نو بیا په دې کې د پښتو ډېرې متلې بیا بس موږ هغه وایو خو چونکې سی ام صاحب یو ښه سړی دی موږ نه غواړو چې دا خلاف خبرې وکړو په دې وجه باندې موږ مسلم لیګان ډېر نن په غوسه کې وو چې زمونږ په سکیمونو باندې صوبای حکومت زمونږ تختې لرګړې افتتاح وکړه نو دا انتهایي غلط کار وکړو کم از کم په دې د قوم نه معافي وغواړي ګینې نو بیا به پاکستان مسلم لیگ له دو خلاف روډونو ته راوځي او له دو هغه نه به قوم ته مخامخ کوي کم چې له دو اصلي چهره ده بیکاره دي کار نشي کولی او په پردي کارونو باندې افتتاحګانې کوي دا به انشاءالله مونږ قوم ته بیا ښایو.